اوس خبره ستا د جنډو ستا د مستقبل ده دا جنیل ته بوزه چېرته نه جنه اوس ګرانه تر اوسه پورې مونږ ستا هره خبره ستا نه جاري کړله تاسو منی وو کنه منی او دا زموږ دا زموږ عزت دی زموږ خزه ده بیا به فرل راځي بلکې یو کار وکړه تاسو منی وو کنه منی او دا زموږ عزت دی واپس به راځي خیر دے میوزک مارجن ستا ارمان سما د اصول او تاوان دا زنه شم برداشت کولی او دا زنه شم منل منل می تا ارمان پورې غلې لګول خیر یار مومنت پته لګو خیر ټول سیم تا سوې منې او کنه منې خو دا زما عزت ده سما کزه ده لا سم شیراغا هلا یا مونږ اول کوکبا بلا رمکی